بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو قدرمنو کتونکو، تاسو ټول په پټمه یې تاسو په خدمت کې حاضر یو. تاسو ته وایو سلامونه، ستړي مشي، امید لرم چې خبرې روغ جوړ به صحیح سلامت به. میګا ډېر ښکلې باران شو، ډېر طوفاني باران وو، چې 120 میل فی گھنٹہ چې د هوا چې کم رفتار وو هغه واقعي اسلام آباد غونډ تاسو به په خبرونو کې هم کتلې. په اسلام آباد کې ډېرې زیاتې ونې چې دي هغه په روډونو باندې راغورځېدلې وې، ډېر زګونه چې دي هغو ته هم نقصان رسېدلی دی. او ډېر دغه خو د الله نه در هم سوال کوو چې الله تعالی باران کوي، خو چې در هم باران وي، ځکه چې په ډېرو زګونو کې کورونه داسې چې هغه راساسي وي یا نورې مسلې مسایل وي. نو ډېر خلک خو باران ته خوشحاله وي چې یخه خو ښه شوله، موسم ښه شو. د هغې سره سره د هغه خلکو خیال هم، د هغوی دپاره سوچ هم پکار دی چې د کومو سره معاملات لږ چې دی د هغوی کمزوري دي. نن زمونږ خبریز ماښام چې دی د دې بس هغه وایي که نه ورو ورو به د دې هغه غوټې پرانیزو، بیا به ستاسو سره په هغې خبرې کوو. خو نن ما سره چې دی په سټوډیو کې څوک موجود دی، ما سره په سټوډیو کې نن هغه کس موجود دی چې کله زه خیبر ټي وي ته راغلم، نو د خیبر ټي وي ته راتلو نه مخکې په ټلیفون باندې هم زما دې سره خبرې شوې. اور زه ډېره زیاته سټارټ نه ډېره پروفیشنل یم، ما ته ویل زه خو داسې نه راځم بغیر د څه انویټیشن نه یا داسې نه ویل چې ښه ما ته لاو جی. نو بیا چې کله زه راغلم او زما اولنی پروګرام، نو د اولنی نه پس زما په خیال کې چې په ویدن ویک یا په دویمه درېمه ورځ باندې اولنی پروګرام چې زموږ پای کې زما په خیال کوکینګ نه و، دا به راته زما په خیال په خپله دا کس ووایي څوک دی جی ما سره، ما سره موجود دی جی د ون اینډ اونلی احمد شیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. احمد څنګه؟ د همیش په شان ښکلی. الله دې ښکلی ساته، فریش ساته، تازه ساته. امین سم امین سره ستاسو او خوشحاله دا او پیل کې نو دا ستاسو انټروډکشن وو جی. عارف قاضی صاحب د ستاسو سره پروګرام بالکل بالکل او بیا سیکنډ یا تھرډ کې چې نو مونږ شروع شو او بس بیا مونږ شروع لګولا چې تر اوسه پورې شروع لګیا یو او چې لیکو نو ډیر یو لوی سفر، ډیر لوی سفر خو مختصر لکه داسې لګي کنه چې د پرون خبره ده. پرون مونږ چې دینو هغه پروګرام کړه او نن چې دینو نو ګور دومره کارونه پکې تیر شو. صحیح خبره، ډیر زر او امچیر زمانہ په چینل کې زمانہ، زه د ایج خبره نه کوم، په چینل کې زمانہ په کار کې سینیئر دی او په چینل کې خبر په چینل کې او دا خاصه تاسو ما خلې په کوم سی یقینا بالکل پی ټی وی یا په دې زګونو کې خو چې ما کار کړي دینو خودل تلک په دې اداره کې دا ما تاسو له ګون سینیئر تاسو په 2000 تقریبا سه 2005 اینڈ کې او 6 شروعات نه نه ته خو بیا پایونیرز کې کنه دا چې سٹارټ سٹارټ 2005 کې اینڈ کې 11 کې راغلی یو تاسو خو 11 کې راغلی او 11 کې راغلی یو تاسو خو ماشاءالله ډیر خوله ډیر ټایم تیر شوو خو ګوره 12 کاله تقریبا د اکتوبر چې راشي نو زما به 12 کاله به کمپلیټ شي لکه دلتا 2011 اکتوبر کې او په دې 12 کالو کې زما د امرچی رډو جګړه نه چنجک دا ډیره عجیبه خبره نه ده، یا خو دواړه ډیر منافق یو یا دواړه ډیر ښه یو یا دواړه ډیر زیات ښه یو. په دې خبره باندې اوس جلیل صبر خوشحال شوی چې دا یې ځانته منافق وایي. دا وګورئ را واپس که زموږ مارګریټا خو نه دا احمد ډیره زیاته لکه لویه خبره ده. په مورنینګ کې به زموږ ګوره د 9 بجو نه والا 12 بجو پورې به زموږ ټایم لکه کلوز ډیر زیات خبرې اترې به وي. دومره ټایم بنده په کور کې چاله نه ورکي چې لکه تھرو آؤٹ درې څلور غنټې د بني ادم دسي خو مونږ بالکل واقعي لکه د خور ورور او هغه خور ورور یو بل چار وخت د یو بل سره په مشورو کې نو احمد د پخلی سره د احمد د خوراکونو سره زموږ هغه وخت تیر شولو مونږ دومره عادت شولو چې زموږ مورنینګ به ختم شو چې کله به مونږ خیبر سار په سټارټ سټارټ کې کولو نو بیا به یو محفل وو محفل وو کنه بیا به مونږ ناسو هغه یادونه او هغه خوند هغه واکې چې ورځې تیر شي کنه نو د هغې خوند بیا لاس نور زیات سیوا چې دینو هغه راځي احمد چې ښه وخت تیر شي ګوره هغه ډیر غټ نعمت دی بې شکه او تاسو ښه خبره وکړه چې جګړه چې دینو هغه نه کیږي اسه کو ګورو کنه نو لکه داسې ډیر کمې عام طور باندې باندې زمونږ جګړه ډېره زیات اوس کوي ګيله به زمونږ شمی چرته دی یو بل نه خو لکه جګړه ته بم نه ده جګړه نه دراغلی دغه سي نور خلکو هم د سي کم دي کنه کم مس کم بس دلا سي یو هلکا غو نه کچرته چا سره شي پته نشته اوس پته نشي د کریډټ خلکو ته زی چا ګور ډېر زیات خدي کم مونږ ډېر او کم مونږ ډېر نه نه مونږ ته زی مونږ ته زی چې مونږ لکه داسې خو یو خو وخت ډېر زیات خته شو او بهګه چې کم تاسو خبره کوله د باران ما وې چې زه غیب خبره مخ کې تاسو سره اوس ګور خلکو ته زر پته زکه ولګي چې اپس راغلي او دی خپل ویډیو جوړې نو زه په زبانه ونه ور سره بالکل او جی خاډ مزه خبره ده چې نور کله زلیټ و د کېګ او بیګا ته چلو شو چې بیګا ما اویل چې بس دا دومره یخ یخ خوا راځي او
السلام علیکم. وعلیکم السلام جی سو خبرے کئی حضرات خبرے وعلیکم السلام هني بزان روغ نه وخت تا نه پیجنی بس دې مطلب دار چې احمد بھائی زمانه نه ریږي او تاسو بیا څه لګ ډیر یې ریږي او کنه احمد بھائی وی زما دې یره ولو خلک نورم ډیر دي تیار نو ما ټلیفون تا ټلیفون تا څنګه ازرا خی ګله شکر خان تاسو څنګه ښه شکر الحمدلله زړګیا بالکل ټیک ټاک یو زما چې نن کال ویلا شو کنه تاسو یقین کوي چې تیر شوی افتیرون د کشانې زما فرست ټایم کې زما کال لګېدلې خو پته نه چې دوی سټوډیو کې نه در کوي نو هغه زما زړه دونه ستړې شي زلیګیان لګې خو هني پلیز تاسو نه کوتي داسې یو کوي کنه ستاسو خو هر خیر پروګرامونه خپلې که هغه د مورنینګ هغې په د دین کې هغه هغه خپلې ستاسو ټاپیک هر سره ښکلي خو دا دی چې زمونږ دپاره په کوم چېرته یو ورځ وباسي چې صرف یو ورځ خو زمونږ په کې وي که نه نو که مونږ له ټاپیک باندې که زه خبرې کول غواړم که نه کول غواړم چې زما کال ریسیف کړي بیا به ما ته وایي چې په ټاپیک مطابق باندې به خبرې کوئ که نه نو زه خو صرف تاسو سره خبرې کوم او ستا ټاپیک صرف چې دی هني ده نو ځکه نو هغه زه بې شکه هغه منم چې تاسو هر ټاپیک کولی تاسو هر پروګرام کولی که هغه د مارنینګ هغې که ازرا نن ستا هر یو خواهش دی به پوره شي نور وایه چې څه وایې هر یو خواهش به ستا نن پوره شي انشاءالله دغه ستاسو د راتلو خواهش خط د راتلو هغه چې د خیر د احمد شیر دوا خیر وشي نو د دې د چنغلې سامان اغوستوله د ناوې سامان اغوستوله کپړو اغوستوله به چې درځم شفی مارکیټ دی احمد بھائی واده کله مطلب دا دې ځان نه کاکې جوړ کړی وي چې واده شوم بیا به راته خلک وایي چې دا خو اوس لکه سړی دی لوی ازرا زه درته ویم که نه وایي هغه په پنجابۍ کې وایي پر مینا ای سمجا پر مینا ای سمجا نو دغه خبره ده ته بس بیا نه وګڼه د هني راتلل دا اصل کې ما پرون خپل وراره سره خبرې کولې نو هغه ما ته وي چې ته د کوم وخت نه لیږې په مخه وایې چې مېدبي به راځي مېدبي به راځي او هغه خو د روسه رانله نو ما ته وایي چې کېدې شي تا نه چېرته دوکه راتلې دونه خو چې په منځ کښې هغه نه یې راغلي پېښور ته نه واقعي ده چې پېښور ته خو د پروس کال چې دی زه په اګست کښې درغلی وم هغه هم یوم شهدا چې کله زمونږ هغه تقریب و هغې له درغلی وم زړګیا او ته یقین وکړه چې زما نه لکه یوازې ته نه هغه د کور خلک هم خفه یي سواد ته زما کلونه وشولو او که زه لاړم شم څه د منډې تګ را تګ یې هم پسه کار پسې پوهانې زما جینه ځکه دې باندې ده که نه چې تاسو د فرید سر نورین سره او هغه نورین چې یو بدي هغو ټولو سره تاسو میلاو شوي او چې زما څه کښې پیل ستاسو سره خبرې جینې نو ته لږ ته هم ځان را وکړه به یو رور ته ځان سره که را شه ښځه احمد لاړ به شو که نه ښه بس صحیح ده در به شو خوښه مې ده خوښه مې ده در به شو صحیح ده کله هم وعده ده احمد وایي کله هم وعده انشاءالله زه په کښې درسره خامخا او بالکل به راځې ولې به نه راځې مخکې به مونږ تاسو ته چې نو در به شو انشاءالله بالکل به در شو سودا به اخلو که نه هلته پیسې میسې به غوټه به ښه د باران خبره چې ما تاسو وکړله زه سهار تللي وم احمد اې ټي ایم ته او د اې ټي ایم مخې ته دومره غټه بنه غورځېدلې وه که نه چې هغه نیم روډ هم چې دی بند کړی او خلکو ځکه نه دغه کوله چې د هغې زیلې سل دننه وي او سیمټ ورسره ټول راوتي وو بالکل هم داسې ده او ډېر زیات و ما خو داسې جلوکړه چې موسم ډېر زیات ښه و او زه غله اوده شوم ښه چې سهار راپاسېدم او پهېسوم نه یم پوه شوی که نه او په تېره تېره یاسر را ته وو چې کم حالات بد وو او کم هغه ویم که نه چې ون هغوی 120 میل فی گھنٹا کی رفتار سے سمر تیز رفتار دی تو یہ کہنو کہ کھڑکے ٹولے کلا ہوئے منگا کم کمرے کے ایسی لگی دلی آگئی کم کھڑکے خوب بندی باقی چکل شور دس جوڑ شو کنا چپ دمالے دن ٹول تو چاہ لوخی خون سی کی چاہ کھڑکے لگی دل چاہ دروازے خود دیر زیاد سی دیر توفانی بارانو دیر مدفز دس بارانو شو چی خلقی چی دینو سم اوزا دا ہڑ بارانو او زما خیال دا یې داسې چل کوو چې دا دومره په زبردستۍ ځکه راغلی وو چې یو دا په شکال او دا بادرو ځان سره وړه څومره ډېره ګرمي ده که نه لکه دا درې څلور ورځې دومره سخته ګرمي وه چې ما ویل چې د ایسي نړه کېدل بند نه شي کولی دا خیرینې زور یې قایلو که نه خیرینې زور یې قایلو هغه چې دی نو هغه لاړو ښه لکه تا ته بېګا د دې طوفان نه نه خبر شوی خبر شوی ښه مزې سره اوده شوی یم او زر اوده شوی وم او یخه شپه وه او زر اوده شوی وم او ما خلی بریک دی نه کال اخلو السلام علیکم شکر الحمدللہ روڑ جانا پا خیر خیریتو تا سخپل وائے کم زینم کال کردے دی جی زو عجیز اللہ جیس خبر حکومت اور سوما کما سال کولو جی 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 بھائی خیر خوری شکر الحمدللہ
لمات به خدای الحمدلله خیر نو تاسو وای سہالات تی بس خیر ده شکر ده بس تاجیک تاسو هم خدای بالکل ٹھیک ہے ال تباران چھو دے بھائی باران ہول دا مجبین خور یار شپ جی ہا دا خو مزیدی ساسو بیا دل تا خو بیگا باران چھو خود باران کم ہو طوفان زیادو بس زه د خیره سره اوس داسې د لس دولس ورځې دي بیا به د خیره موسم به تبدیل شي مهرباني روړ جانه تاسو کال وکړلو جی سوای دا بس یو شعر به زمزمه ضرور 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 جی جی بھائی وای د ژوند وختونه ډېر ترخه تېرېږي وای لی نشم چې خواږه تېرېږي صحیح او ځکه نه ماخام کې انتظار شي دچا خړې اوبه هم پازه کېږي وا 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 صحیح خبره جی ډېره مننه ورور جانه ستاسو د دومره ښایسته شاعري دپاره د کال دپاره د مرستې دپاره ډېره ډېره مننه هسې احمد دا شاعري هم یو داسې څیز دی که نه لکه موسیقي شوه شاعري شوه ظاهر دا وله شاعري بیا هغه موسیقي کې بدله شي بیا ته سندرې او دا چې د انسان په خوشحالۍ کې هم دا ډېر غټ کردار ادا کوي بېشکه او په غم کې هم په غم کې ما تاسو ته ځیر شوي ځل ویلي وو چې داسې چل دی چې زه شپې څه وګورم څه واورم که نه نو هغه بیا اثر راباندې کوي بېګه مې نه اورېدو یقینو کښې نه مې اورېدو او په تېره تېره باندې دا دوه درې ورځې وشوې چې د کرن خان هغه یو غزل یو خو ټول عمر هغه وجړېدو خلک یې هم وجړوهغه او په هغې کې خیر خو چې بیا کله د سیریس خبره کوو نو ډېر زیات خیولي مې که دا خبره کوملکه دا هغوی چې کوم د انتخاب دی د کلامه ډېر کم ډېر زیات خیویلي دی خو بنده خراب خراب یې که نه هغه اومه دې جړې که نه او که جړې دی او که نه خو خوب درنه لازمي بوزي او بیا به د یادونو یو سلسله شروع شي خبرې او په دې باندې زه خو وایم چې دا کم ما تاسو ته یاد کړو مې که دا چې کوم هغوی ویلي ده په هغې خو هغه حد کړی د لفظونو سره یې لوبې کړې هغې کې چې کومه غني خان شاعري ده مخال دی د هغوی شاعري ده او بیا بریک ته ښه بریک طرف ته ځو او مونږ هم اموشنل کوو بریک طرف ته روان دي بلکل جی خو ظاهره د شاعري چې ده هغه چې کوم خلک د شاعري سره مینه نه لري نو هغوی د احساساتو سره د هغوی دننه بیا هغه احساسات نه وي شاعري چې ده هغه د احساساتو ترجمانی کوي بریک الو جی بریک نه واپس راځي میشوای جی یو ځل بیا تاسو ټولو ته په خیبریز ماښام کې او په خیبریز ماښام کې نن احمد شیر چې دی هغه څه تیاری زه څه تیاروم فروټ سالډ او فروټ سالډ دی خو هغې وجه ده او زما فیورټ زما کریم والا سیم خوښي مونږ چې کله هغه اوس مې د خولې نه نوم ختلی بیکري ته لاړ شو که نه نو هسې خو زه د ډای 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 خبره لکه که نه خو چلته لاړ شو نو زه به ته وایم هغه کریم والا چکن والا کم نه یي احمد چې چکن یې پکې او ایپل یې پکې هغه نو زه ورته وایم هغه ورته نن چکن ارزان شو نو ما چې تاسو نه تپوس وکړو چې څه خوړل د سل کې تاسو ماته دا ما ته پته وه چې احمد سم جوړ ما خو اصل کې ګرمۍ په وجه که نه زه چې دا اوس کم که نه دا ډېر ډېر یو بهترین فیلینګز راځي بالکل ښه دا مینیز دي او کریم مینیز دې کې یو حصه کمه یا بیکری والا چې کوم مجبینیا دی صحیح ده ټولو ته پته چې یو ښه بیکری اسلام اوس پېښور کې نشته د مخل نه پېښور کې نشته جلال آباد کې شته حیرانتی خبره ده او دا خلکو ویلي مو چې دې باندې داسې ښه نو دا مونږ دې لپاره یو حصه چې دی نو تاسو چې مینیز واخلئ نو دوه حصې به کریم اخلئ او په هغې کې به یو چمچ نو هغه خوږ دپاره چینی چې دی نو هغه اچوئ دا به صحیح طریقې سره چې دی نو مکس شي ښه بیا د هغوی بیکری والا څه کوي چې په هغې کې کم کفرز که د فریش فروټ هغوی سره یو پوره رینج دی څه د چې کوم ډبو کې فروټ راځي هغه یې کټ شوي ایج بیل وي ډرای فروټ وي هغوی پکې اچوي هم بشک په دې کې څه شک نشته دومره شان دی پیاله چې دا هغه چې دی په سلور نیم سو روپۍ او ګران او ګران بشک هغه ډیر زیاتی خو خبره مې ژوند داسې ده چې زمونږ په سودوم بیا پخ کې کیږي کنه مونږ وایو چې دې چرزان یو ځای کی کنه اول خو ټولو نمخ کې زه دا خبره کوم مې دوی بمړه هغه کریم هغه والا نه استعمال کړ چې کم صحیح کریم چې دینو هغه دی او په دې کې خوان کوي او په دې کې بیا مې چې ډرای فروټ په دې کې کم استعمال کړی نو هغه په بس سو ناسه کمې چې دینو هغه چولې دوی په دادا چې په خپل لکه پوره یو داغي بیا خو پوره پوره پیسې هغه غواړي هغه پیسې پوره پوره غواړي اوس خو سه مهنګای خیر سه بل صورت طرف ته لاړ شه بیا مو د فلې اوس د مهنګای حل سره هم دغه دی احمد چې څومره ډیشز په سوشل میډیا دي ستاسو ډیشز دي په مختلف چینلز باندې دي
هر بند لازم چې زنانه دی او کناری نه دی یو خود کوکینګ دا حساب کتاب مون بالکل زنانه ته پرې خو دی نو زنانه تر تور شي بیا بشکا چیر دا سدیل سارم پخا کا او غرم مو ماقام بسر وخت په پخلی او پخلی باندې چې درې ټیمه په کور کې د پخلی مل دغه نو بنی ادم تنگ شي کنه مت بالکل اومدا سره خا چې دا کله لګ ډیسټریبیوټ شي کنه او ډیر پخوشي او بل دا چې دا رنگ پرنګ سيزونه کور کې جوړوي او جوړوي او په دې سره ګوره یو تر چې غزو خو اکثر چې کله ډیر زیات انتهایی حتی زیات سټرس لارډ شم لارډ شم څخه پخلی شروع بالکل اوسه ناسه چې نو داسه کومه ماست اف ډونټس جوړ کړیو احمد صحیح او هغه به مدمر شاندار او کنه چې هغه دا کومه بیکری مونږ نه مالو کنه چې ته به ماته وی چې مې جبین دا دائم شاته کړی دا منو لکه کومه زبردست و ان شاء الله کمینګ یو پروگرام کې به جوړ کم کور نه نسبا جلیل بھائی بدا سوچ کړی چې مې جبین بس راوړ کنه نو ان شاء الله هغه به جوړ کما او فریج کې به پراته بیا به زره وړم تاسو چې ٹرائی کړئ ان شاء الله ریلی چې تاسو به ډیر خو ان شاء الله ان شاء الله او دغه کیسه ډونټس چې نو امبل اورز خور مې جوړ کړیو هغه هم چې نو لکه ډیر زیات خو ماته مې دې ریسیپی ماته در به کم نو ماته زه فی الحال اوس مرا کوا پروگرام مې سنې چې بیا به ګور صحیح او هغه سٹف دوګنه ولګ دن پکې هغه پورا ډکړی صحیح نو هغه دومره کریمی او دومره مزیدار و چې بیا په کور کې هر یو کس سلور سلور غړم مې مکه وای دا څه کنه چاو چې اوس لکه خصیز نو بیا پوری خصیز نو مې دومره ها بس پدې کې د موسم چې سمرم فروټ دی هغه ما چولې سمره ټول خونې دي او بارل ما پدې کې چیرې نو سیب واچو پدې کې شتالو پدې کې آم دغه سره سره چیرې نو کیلا او بیا دغه نه پس خربوزه مې پکې چولې ده خربوزه یو داسې فروټ دی یا شتالو چې هغه دا کریم پسې کوي چې کله راځي کراغلې ده لامړه وې ما دې ونه خورلخه او تاسو دا ځل خوړلې مونږ بس داړه پیرا لیچی او دغه چې وو چیکو خو سم شتلا خو لیچی او دغه سره سره چيري ډیر کم ټایم د پاره ډیر کم ټایم خو احمد دا چې دومره تیز باران نه وشي لکه دا بیګا چې کم شو نو بیا د منډي سه حال احوالي منډي خونن چې دې نو اوس بیا نن تیز شي وا د یو خو پیاز ریټ سیوا شو او دا خبره یاد ساتي وا وري خاص سمرم زمونږ کتون کړي چې پیاز ګرانې دوه ولا دی او نورم زیات حد نه زیات ګران نن بیګا چې پیاز په منډي کې وو نو هغه په 300 روپو پور دړې وو او نن بیا 400 تر رسیدلې او هغه ویل چې دا به نورم مخ کې دې نو زیبا او دا بیا په جمی کې نورم ګران شي نورم بګرانېږي او چيني خاصه تاسو پته لګېدلې کنه او کنه چيني چې دې نو چې په سو په دړې نه لا پاغي باندې اوس کیلو راځي چيني چې دا هغه جيني بيبي شي وي دا نو د دې مطلب دا رې چې موږ پکار دي چې اوس موږ دا بالکل مینیمم د دې استعمال شروع کړو او دا خو اوږي صرف فائدہ ده خو نه صحت ته فائدہ ده خو زه چې چرته گزارنه نه لکه چې او کې اسه کې کوم مقدار کمول ګور د دین علاوه احمد موږ سره بل سلار نشته کوم دا مې جيبینو خدا سره چل دي چې موږ ډېر دغه یو غسور دی خپل ځان پخه والا من هغه خپل ځان باندې مې نه هغه خلک یو او داسې چل دې د تیل خبر کوم وړه شان دی دا تیل چې کله ګران شو نو ټول نمک کې ما کم استعمال اول شروع کو اوکے پر ور ور سره دت شو چې د تیل او مخ کې قیمت ته او دی کمی گنه اخ خپل ځای ته واپس راغو هغه سې دغه کوم موږ نه اوس یې شو چې تیل ګران شي وي دي ځکه چې کله سټیم تیل ګرانی دو نو ټول نمک کې دا حقیقت ته چې ما دا کار شروع کړو چې کم سي کې با دا چمچ تیل لګې دو ما به وړه چمچ استعمال اول شروع کړو ما ویل چې چون کې زمونږ تعلق هم د پخلی سره دی زمونږ سيزونه چې نو ریټ ساغي او باروم چې ورکو نو خپل خلک هم زما محفوظ بالکل اوس چوز دوباره د تیل او ټایم تیر شو مطلب کال پکې شو چې هغه خپل ګرانې ته راغلي دي نو اوس کو چوز بیا غا استعمالو د کس چې چینی ته وو فلال مونږ ورکو پر څه چل دي تیر شي حکومت نه څه چل کړه ما خل نه چې ټوله چینی بار لګلې دا اوس په دبار نه راخلي هغه خو لاړو کنه تکلیف به مونږ هغه بار لاړل چینی بار لاړو هغه بار لاړل اوس با وی وی چې بس بهر نه بوس دوباره چینی راغور به تاسو ډالر په قیمت کې شي دا کوي فروټ سالاد چې دا هغه خو کریمی فروټ سالاد تاسو لپاره سرو کیږي احمد سرو کوي او زه به بیا ان شاء الله خوند اخلم او تاسو به مې چې ټیسټ څنګه دی همیش په شان ښه ټیسټ به وي ان شاء الله خو نن دا زه احمد چې دلته موجود یو خبره ترې کو ساسو کالز به سره الو د دې کې چې غزالا کالم لګي او د فریدا کالم لګي او چې سمرم مینوال دي دا غوي ټولو خو ظاهر ده چې کله سپیشلی غزاله طبيعت ټیک نه مینو چې داغه کالونه لګین ما سره لګغم وی چې زه ما یاره داغه چې فونو کی خبرې اترو کینو داغه طبيعت په لګ خشي اني ویز جی نن د خبريز ما خام چې د اغه اخر نه پروگرام دی او د دې په ځای به سبي هغه بیا موږ تاسو ته بیا روسته وایو خو د خبريز ما خام سمره پروگرامونه وشولو څنګه وشولو په دې کې څه څه ټاپکس موږ پوره کوشش دا کوم چې د زنانو په حق لبانه موږ په دې پروگرام کې هغه خبرې دا غوي ذهنونو ته سوچ فکر ته ورورسو نه صرف زنانو ته
بلکې خپل ورونو ته هم دا غي وجه دادا چې د یو کور خوشحالي دا غي خلېواله دا غي اتفاق چې دی د دوانو په اتفاق کې د دوانو په مینه کې دی او معاشره چې دا هغه د دې دوو رشتو نه چې دی مخ کې بیا روانيږي نو راځي چې یو نظر واچو د خبریز ماخام په پروګرامونو باندې ګرانو قدرمنو کتونکو تاسو ټول ته موږ وایو په خبریز ماخام کې ډېر ډېر ستړي مشي هر کله امید لرم چې تاسو صبح پر اونۍ ورځ ډېر زیات خپل تیرې شي وي 14 اگست ورځ داسې ده د ازادۍ ورځ داسې خو موږ هر یو ورځ الله تعالی شکر ادا کول پکار دي چې موږ په آزاد فضا کې چې دی هغه موږ سا اخلو د مخلوق غریب دی که جاهل دی که اوګه دی که لا علم دی که مریض دی دغه جواب دی وکړه ریسیپیز کزر ضرر وک چدری مټه بتا سو دي کہ سمپل ایسوم او چکن چدینو اگر ریشی ریشی په ملایې کې ملایم ملایم چدینو اگا شوی دی یو داسې ډیزاینز چې اگا دور جدید په حساب سره ډیر خسته رز تاسو دا رنګ چدې په لاس کوم بیا تاسو تخم څنګه چې ایمرلډ وی کنه د زمرد د اغي انداز کې دا جوړ شوی دی تم پروڈیوسر جلیل بھائی دا خبر اوکر دا چی اکثر خلق دا خبر کئی چی دیو کامیاب ناری نا پس شاتا دیو زنانا لاسو ڈیفینیٹلی کہ یو مور دا خپل بچی سره ډیر زیات محنت وکي او هغه یو خه مقام ته ورسېږي نو هغه مور دا ترکی د پر ډیپند سکوم کې هاي اجوکیشن سیستم وایي اجوکیشن سیستم ازي پکاره دی لټریسی ریټ هاي پکاره دی ازي وومن تا تاسو وومن فیمیل تا رائټ پکاره ته غبار مو وکي سوسایټی کې صحیح نو خلک دیسی څخه نه وي خو میډیا به زما حلمه چې یو معصوم معصوم دی او هغه ډیر ښه आवाज لري او هغه سنگینګ طرف ته تلل غواړي او هغه کې ډیر ټیلنټ دی زمونږه مسله دا ده چې زمونږه چې کوم ګورنمنت افیسرز اغه کرپشن پہ کرپشن حرام دے مونږ هغه ته هیڅ سم نه وایو مونږ هغه چې کوم کانفرنسز یې هغه ته انوایټ کوو مونږ دومره الانکه دوی ریسپیکټ نه ډیزرو کوي مونږ مو پیسې اوخړل فزیکلی او منټلی وو سیزونه ډیر زیات ضروری دی یو یقینا چې تاسو د چانه بغض حسد کینې نه ساتئ تاسو به منټلی ډیر ریلیکس حال اسلام چې خپل لاس تاسو کنه هغه بلیدو جی جی او عصای چې دا کړنو اجده ته نه جوړ صحیح خلق ستا جج کوي چې ستا خبر په برانډز کې هم کمپټیشن یی دسه لوور سټانډرډ والا برانډز یی دسه های لیول والا برانډز پرون باران شلو د شپې سو کوئی 2 بجې سو کوئی 3 بجې ځکه اسلام آباد کې پته نه لګیو سېکټر کې باراني او بل سېکټر کې چاته کال وکړي نه غوښتل ته باران نشته الله تعالی د دې نعمتونو مطلب سره د انسان لپاره نو هغه به بیا څه انسان چې بس خالی کوټ تر شي څه وي خوړی تاسو او بس صفات ډیر ضروري ډیر دی ضروري دی معاشره کې ډیر خلک داسې وي چې دغه هغه روایت کرا رواني کنا او هغه خپل فیملی بیک گراوند داسې جوړ کړی وي چې زموږ ناری نړی سخت باندې هغه تور رسومه ځکه دا په دې لایو پروګرام کې تاسو خو ډیر دادا چل کوي د چا په وینا غوړې څوک مری نه خلک په دې خبرو ډیر ځخ خفه کیږي چې را ماته دسې وي په کور کې هم دا بیسیکلی جن کې چې کوم سوچ ته غو د دې کور نه جوړي مونږ پرایوټ چې مونږ کومه خزه وومن امپاورمنت باندې کام کار کوي ان جی اوز کې دی په قران کې دا هر یو مرز علاج موجود دی او الله تعالی وي نبی پاک صلی الله علیه و سلم د احادیث کې اخیرنی درې سوراتونه د شپې او د کې په ځان وایي آیت الکرسی په ځان وایي د هر بلانه به محفوظ وي مکی نه غدا او یرید چدا خو نشانیان دی دی الله دا خو نبی دی زما دا اقتدار به ختم شي ګو دا قانون نه یاد عین به سایت ته خبر وکو چې همیشه به اغه زنان په کور کې به هل ټکول خوري د کمی چی ورونه بالکل اړو تاسو نه کوي بالکل جی او وخت داسې زر تیر شي انسان ته پته نه لګي بالکل پته نه لګي دا داسې لګي چې دا پرون موږ پروګرام شو خود بالکل بالکل ریلی داسې لګي لکه چې ریسنټلی شروع شو او دومره پروګرامز پکې وشولو خدا دې چې وخت یا چې دې خبرې ترې چې د صفایدی به زما په خیال کې امد داغه انسان ته بیا یو دا فیل راځي
زیر سب پروڈکٹیو کار خو میں اوکڑلو کنا متا دس لگی کنا لگدی پروگرام حوالے سر کما سر خبر کوئی کنا چی ڈیر پلائٹ انداز کے ڈیر پ طریقے سرا ڈیر دکار خبر پکی شی ودی سخت خبر ایم ڈیر سخت ڈیر پ نرم نرم لک دس بو ز بدلتا ولا اڑو ما ما بدستا سو خبر اور ادلی کاغا با میڈم کولے کاغا با دستا سو سر چکم نور قربانی ملگری وے نایاب وا روج وا یا وکیلانی بچرات لے شروع کے اوئی نو دم رخ طریقے سرا دم رسموت طریقے سرا ڈیر سخت خبر بم ازمول والا وے کنے خبر چ یو خبر ای او غب تاسو په یو طریقہ کوي او بل طریقے باندې به کوي مطلب یو ما غیو وی خدا دې چې بنده ته فیل کیږي بل شان دي ډیر خو او سپیشل زم چې دا خویندو د پاره چې کم دې او وی د حقوق خبره کیدله یا دې او وی د وجود منلو خبره کیدله یا دې او وی خواهشات پوره کیدلو خبره کیدله د دین خ پروگرام ماتن لگی چې دومره پاسانه باندې به دوباره چرې نو بالکل صحیح وای بالکل صحیح وای احمد او تاسو ډېر په خپله طریقه باندې هغه ټولي خبره سم اپ کړی چې واقعي مونږ د زنانو خبره کو چې زنانو ته چې د حقوق نه ملاويږي خو په دې کې بیا تاسو په دوه درې خبرو باندې مونږ سده سي ټاپک سم شامل کړل چې پاغي کې مونږ داوي چې د زنانو اصلاح هم پکار ده په دې اکلا چې هغه ډېر زنانه د سړي چې هغه د خپل جبې د لاس څخه حلم خوري خپل جبې د لاس د کور اتفاق هم ختم کی یا د معاشري یا د خاندان سکون چې د هغه مو سره ختم شي نو د دوی اصلاح پکار ده دا نه چې دا فرښتي دي تاسو مونږ دا سیدا کنه ما به تاسو ته ویل چې کله دا شي نو بیا او سپیشلی جلیل بھائی او پیر سمرا د غشو په منډه منډه راو ویل او تاسو خو نن د کو غدا او ډیر زیات او ډیر زیات خ طریقې سره بیا په دومره په کم ټایم کې مونږ کوشش کړو چې بډې وړې ریسیپیز چې نه هغه په کې شامل شي بالکل چې لکه دا چې کوک ریسیپی بوا چې هغه سیزنل فروټس او هغه هر څو په هغه به یو یمی ریسیپی بوا او کوک بوا لکه نن ریسیپی چې نه بالکل ما چې کله ال تشوریل چلے دو نو ما په منډه منډه مته چې دا زر زر خلاص کما او ریلی میچ پشان اصل کې احمد د فروټس چې کم کمبینیشن وی کنه هغه هم یو سوچ او سمج غواړي بالکل دا سره نو چې د فروټ کمبینیشن خي نو اٹومیټیکلی هغه له چې کم سوس تاسو جوړ کی نه علامه بریک بریک دې هغه ویچ بریک والو چې زمو ګورم چې څنګه چې دا څنګه خو دې څنګه دې خو هغه دې زه درته وایم کنه جوړ بهترین دې بهترین دې ما په خبره یقین وکا اخلو جی وړه شان دې ما د مینه واپس راځو یو زله بیا خپل ټولو مینه والو خپل ټولو دوستانو رونو خوندو ته هر کله وی جی پروگرام خیبریز ما خام تاسو ګوره په خیبر ټی وی باندې روزانا د بریک نه پس یا د بریک نه مخکې مې جبین راځي نن زرا اعظم خیر دین نن د پاره جن نو غتا تاسو ما کې څه فرق دی ها تاسو ما کې هیڅ فرق هم نشته بالکل مننه جی او نن چې دغه کوم ریسیپی مونږ جوړ کړی جی تاسو ګوره غ کریم والا سالاد چې کوم مختلف بیکریانو والا چې دغه تاسو ته آفر کوي خو د ټولو نه خچ کم زی کې ملاویږي هغه یو دوه بیکریانی دی پاغو کې ډیر زیات خچ دی نو ملاویږي خلک خو کوي یو یو سیکریټ هیڅ هغه پدې کې نو په کور کې تاسو جوړول سیکریټ صرف دا دی چې کوم ملای تاسو اخلي نو هغه د زیړ چې کوم پیکټ وی هغه اخلي زما په خیال کې خو هغه سره ټولو نه غټ سیکریټ دغه بل دویم سیکریټ دی دا دی چې مې نیس چې کوم مقدار دی هغه د ملای په نیم په نیم باندې یعنی ملای چې تاسو سره یو کپ وی نو مې نیس به ورسره نیم کپ نیم کپ او بیا په هغه کې چینی چې نو هغه کوړه کوي چې په کې نو ډیر خدا او کنه تاسو په هغه کې د غسیم هلکې نو هغه خدا او بل مې جبین فروټ چې دی کپه کې ټایم باندې تاسو استعمال وی لکه اوس استعمال او نو موږ سو کوم موږ په دې سو فروټ هم واچو هیڅ مسله نه شي صحیح هو که فرض کتا سو چې سټ ټایم پس استعمال او نو بیا په کې دا خربوزه شو یا بیا چې دی نو عامو مو برا پرې چینی سره او چینی حل وی نو بیا نه را پرې دي خزه چې کور کې جوړو زما یو زما د سالاد چې کوم ریسیپی د فروټ سالاد هغه دا د لکه ټین والے چې کوم پاین اپل وی یا مکس ټین چی اپ کې زه ضرور اچوم صحیح هغه نه چې کوم یو بی کنه هغه او با ور زوا چوم آی کې زه لک شان چینی واچوم هغه خام مکس کم بیا پاره کې مایونیز کریم او پاره کې چلی سوس صحیح ده هغه پکې مکس کم او چاغه لکه زه دومره بیټ کم چاغه بالکل یو نری تار جوړ شي صحیح پراپر مکس شي اول تخې تخې بیا بالکل چې بیا ټول فروټس واچوم بیا بلیک پیپر بیا غواچوم یقین وکم چې دا غي زم چې د دې بیکری والے نه زیات ښه ټیسټي خو چې لګ یخ شي صحیح کنا چې فریج کې هغه ګوره فیوژن ټیسټ پر راځي کنه چې خو پکې بلیک پیپر چیلی ساس ما پکې چرته نه ټرای خدای تاسو ضرور ټرای کړئ او هغه سیرپ چې کمپټین کې موجود صحیح هغه نه ټرای کړی هغه سره چې هغه خبیټ شي کنه هغه زبې لوخه کې جوړو چې فروټ ساچم چې بره پیغه واچم نو بیا زم چې سو پورې دا پراپر یخ شي ویني هي پورې به نه خوري هغه یخ فندوم او یخ او یخ کول تاسو کول دی جی هلو السلام علیکم
ندی هغه وی کول د دا وی نشتا تاسو خو پس کې اتفاق نشتا او د کوکینګ داسې سیس د احمد چې دې سره د زنانو ډیر زیات شوق وی کنه چې نوی نوی سیزونې ځکه کې هغه بیکینګ دی هغه باربیکیو دا ځکه چې د روزانه سالن خور څوک پخې کنه یو نوی ریسیپی مې د آلو گوشت ډیر مزیدار از دکړې دا او ډیر هغه دیګي سټایل والا صحیح خو هغه په مټن کې خون کوي نن سبا د شګرانی نشي نو مټن نوم خو چې والے بند نیم به وشي مټن چې دی لکه چې کم خزه یې نو کې 2500 او پشپک به شپک 200 کیلو دی زمون کساب چې دی هغه موږ له 200 راکې 200 راکې 2200 باندې راکې 2200 باندې لکه چې موږ یو ځای هغه تقریبا د 12 کیلو یاده سی واخلو نو هغه را ته بیا بیل بیل کې چې دا چامپو نه دی او دا د سی سی خو لکه ډیر نه جایز شو چې په 2200 روپے کیلو او 2500 کیلو وو ریلی کنه موږ به خو خپرو غټه غو خپ 1250 روپے کیلو ده نو بالکل چې خاخلی چې لکه د خپل خو خیر نه بچو ده کول دی یو اخلی تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ماځی بین الحمدلله غزاله څنګه ته خایټی کی خنه مخ به وا په خلک یې چې خپلې گئی نه سوکو سوکو به وسه یو به وسه اس وخت چې ته ډېر سلامونه کوم بس په څو یو ځای دی په څو کوکی په ناس ته ولې دی نو نه جوړتیا مې دی د سیا ته وکړه دا نه جوړه یم الله دې ډېر مننه الله دې تاسو صحت درکې اجه خو چې دا هر وخت دا ګلې باندې کوم نو په دې هم خوند نه کوي چې هر وخت دا ګلې باندې کوم دا دم کوم نه نه مونږ ته ګوره یادې کنه غزاله کته ګلوم نه کی کنه مونږ ته پته چې ګوره دوه ورځې نستا خبرې نه دی شوی نو مونږ ته پته چې ته خفه دې رضیات نه جوړم ما او خبرم ما او چې څنګه په ټلیفون ملاو شو بچي رپستا څه خبرې به مې وایې زرا په دې به فن کو نو مې ما دې وین ته به ما چې په دما ټلیفون مکمل بند شو نو تاسو د دې ټلیفون والا د الله سبب مکمل بندي اي نه نه الله دې نه کی بس دې دا کې دې خو دې ډیر خلکو ته د ځان ما وی هغه په منځ ته ټول سو کال تاسو کال رانیو بالکل صحیح نو په خکا لران شو او الله نو او دواګان خو کې کوم یادم پروګرامونه ګورو او خیبریز ما خام ګورو د ګل د سحر هغه مې امتیاز کوم پکې ټیم لګو د ټلیفونو جی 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 هغه مې هم خپه سو ګورم په وخت ولا را پاتم ما خپه پروګرامونه دي خپل پروګرامونه دي د ځاینې وړ پروګرامونه دي امم خو چې موږ تاسو نه مې مو خو جمتي په دې خیبر یو بالکل بالکل غزا نو چې په خیبر یې نو موږ به یو او زما ورځ ټول د بس د خپل عبادتونو سره او اخیری د خیبر سره ټول دې رشي بالکل چې بیا ما دې بینه او احمد شیر په سیټ ناسي نو اخو نا مون کې نه د چې بیا موږ ټلیفون نه کو پاري بیا موږ ګناګاري اوس به زکه خو احمد ته دا خبر وکړه د غزاله چې ما ویل چې د غزاله کول ډېر ورځې شو چې خبرې مې دي شوی یا به خپي او لکه ما ته پته ده نو موږ لکه سات وړاندې دا خبر وکړله تیر شي مې ته کې وی پروګرام کاتو تیر شي پروګرام کې مې ته پروګرام کاتو نو ابا سم راځه نه نه نو هغه هیڅ مت کې ته پروت چټ ټو کو تا سرګر چې ترا ترا وکړو نو موږ په سیتوم راو خان دې ابا سم وی ابا سم دا زما په شان دې دا ور ترا و نه شي خوړلې او یا مګا دې ولا هیڅ مچیر تاسو جوړ څه جګړو خبره کړم الله دې دې څه وخت نه راو چې تاسو بي دې فرق شي تاسو خو دې خوګر وري خوري دې الله دې قائم او دائم لري او الله مو دا شان خوبصورت نه را الله او طيب مچیر ته هیڅ مچیر څنګه نه وي دا ټول نه او کرم دے پتا ڈیر دي خو خيري خو درځي د نن او احمد شیر دغه دې غریب ګډا کې خورځي ولا نه زه څه څنګه خټکی دا خو د خټکانو نوم ټول خراب کو دا بالکل کړه مې ګډ خټکی و شرما ولا بالکل صحیح تاسو وې ما بل تقریبا یو هفته مخ کې دا خبره په کور کې کړی و ماته مې جبین وای چې احمد بوډا شو خو غړي دل نه راغه نو ماته چې اوس نه راځي نو سوه کو اوس هم خیر پرې کیدا او به وتر شي زلمه یو پروگرام کې کړی او کړی او چې ملګری یاد اختر موکه یا سې نو بیا حسین سره خو احمد شیر ته
دا د ټلیفون کله فريد هم کړي وا وي اخي جون د کنه وچ ثي یو سر د زم ټلیفون نکو منم ارتي وا ويم ټول خبر ستوري د ابو بکر مونته مون کر شو د زم تي مون کر شو ما زم هي د ټلیفون نه انداز والي کله نه کنه بس وای چې دا خفي خپي شي وي د مشران خپي شي وي ما کوي نه نه مشران نه زار تاسو مونږ بالکل خفغان ته نه پریدو بلکې ما د خیر یو زیرم د پروګرام په اخر کې بدل در کوم چې نور د خیر خوشاله مشي او ټکم شي ان شاء الله نو دا د خپل سپدې زیری ته د اخیره بوله ناسه او دا زیری وکړه بږي او بل دا نه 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 پروګرام کې د خیره زیری ده دا د څه خواکه خواکه زیری دی الله په موږ د وکړه کې د خیبر د طرف نه بالکل بالکل او تاسو دې پکې الله تعالی خیر نصیب کړي تاسو دې پکې الله کامیابی نصیب کړي او تاسو دې پکې الله درجه بلند کړي او تاسو سم شرانه دې درجه بلند کړي او الله دې دا ونه نورم زور کړي امين او الله دې دا خیبر ونه نورم ترقی وانه کې بیګا منصور راغلی نو کور مې ځاله ځاله خلک بیا دا غون شو بالکل د خیرانو په کارانو جواز دې خدای یو خوب دې د خوشبو دغه دا چې ورځاله ځاله خلک دی اخو هغه چې د سکرین سره مخامخ کې نو موږ تم راهیا چې ګوره دې بند په دې خبر کې کار کړی و بالکل صحیح نو باندې وی زما خو اواز مې مابل دې مې اواز اواز مې مې د خیر یو پرګان ما دې وین سره وکړه د خیره چې په خبر باندې چې ما شریف په چې تم پرګرامونه د هغه پر شوې خو په خپل د مار دې زما دې خو دې چې زما دا به چې راشي په سکرین باندې دې وینم بالکل بالکل دا دې په قسمتونه نشه وینو بالکل دا خپل د هغه په ټول باندې وکړي کې او ان شاء الله انا مخ پرګرامونه مخ وړاندې پوهته کوم زه خصوصا دا کوم تقریبا لکه دې زه خود ته دا ځا خو نن دې خصاله شي ویلې چې څنګه ټلیفون کټ نه کو زمونږه خبره په نیمه کې پېښه ان شاء الله ان شاء الله اوس به د خیره سره د هر شروع په ورځ باندې ښه غپ لګو ان شاء الله ډیره مننه کال کوم زه میرا میرا باندې ان شاء الله اوس یو لیکنده ومه کال کالیاب دار اعلان ته خوشاله سره دره امين امين غزاله ډیره مننه خوشاله اوسه یا باسه خو خفه نه ومه نو که ټلیفون مې زکه نه کو خو مو مډی رضیاته مې مونږ چل راضی در رضا کول مونږ ډیرو خیران یو ها وغه یو سره کابل وی وی خفه یو نو دا وی وی دا دایدا څنګه خفګانې ته تا وی چې خفه شو ټلیفون نه پخپل کو نظم په درزا کې دوه خدای یا اوکې بل سال تخپل ځان بیا په خیبر ورشو نه نه ان شاء الله ان شاء الله خیبر تاسو د وژنه دی تاسو د خیبر سره دومره مینا کوي چې زمون تاسو په شانتي داسې خخ ویورز نه یي دومره خخ کالرز نه نو زمو په خیال کې دا سکرین خو بیا څه اهمیت نه ډیر مننه خوشاله اوسې او دعاګانې د الله تاسو ټولې قبول منزوري کی امين د خیبریز ماخام ظاهر د پروګرام ختم شي بیا خو یو پدغه سلوټ کې پدغه ورځ دا پیر منګل چې کوم خبريز ماخام یا غو په خبر نه تبلړ شي صحیح الته نه بکیږي ځکه چې مخکې د پیر دوره زلته اوس به منګلم ان شاء الله دا غزنه کیږي د بوت پورز ومن سره بیا یو پروګرام به ایو هغه پروګرام به کم وي هغه پروګرام به ورګه غي په واک لبس خبر وو کو زم ما په خیال کې دا غي به یو څه کلپس خو یو او خو زه بیا په چاغه پروګرام ته راځو هغه به مو خایو چې د کې بچرینو داسې نوې دغه کې وختي تاسو یو خبر او که تاسو چې د کوکینګ چینه لکه زنانه یا کې مونږ په دې کې کو یقینو کې چې ما خو مونږ دلته کې کوکینګ کوو زمونږ په ټرانسمیشن کې یو الګ ته فیصل نومې نو هغه ته پښتونونه ورځي په ما خپل سي شربت جوړ کړو نه هینه هغه چل زکړو بیا راته سمو د پسو وی چې ما تاسو فالو کړی وي ما هغه سي جوړ کړو لکه ډیر پند چي دینو کو نو دا د چ شوق د چام وی هغه په باندې چي دینو هغه سي یو کار هم احمد کا هغه هر صدې کنه دلته ګوره مونږ د دوله سکالو نه زه خپل دوله سيادو ماشالله ماشالله تاسو د کوکینګ سومره وایډ رینج دی خدای خبرته په زرګاو چي دی هغه کوکینګ دغه چي کلاسز ورکړي او هغه پخلی بم کړي خدا ټولر سکیږي پر نالج یعنی کپ علم باندې او پر شوق باندې د دې دوهونو سيزونو ډیر زیات ضرورت وي که څوک هم سکرین تر اتل غواړي پر سکرین باندې هوست انکر یا چې دې هغه شیف جوړې دل غواړي نو دا غي سره دوه سيزونه یو علم د خپل کار په باره کې او یو شوق د دوهونو سيزونو په کار دي بریک الوجي بریک نه واپس راځي موږ د بریک نه واپس رالو تاسو ته یو ځل بیا وایو ستړي مشي او نن د خبريز ما خام چې دغه لاست پروګرام دی نو دا خو شو د ببر شیر په کور کې افغان صحیح ده اوس په غټ خوشحالي خبر کم یو د سسپنس نه هغه ختمو اوس تاسو وای کنه بالکل هغه به ډیسکلوز کو زه مداغي د وینا ضرورت نشته یو وړه شانتي جلکی دی نام هی کافی ہے نام هی کافی ہے او کی نام هغه وای کنه جو نام ہے اعتماد کا او دا وو ګورو دا ګورو هغه نه پس هغه نه پس به خپل خبره چې دی هغه ډیسکلوز شي میافته خزی چې دی هغه راغلی او بس
دا زیره دی دا زیره دی او دا چې دینو جیتا سٹولو تب یاد یی کنی یاد زتا مجی چې دا پروگرام د خیبر ٹی وی یو دا سه پروگرام چې اغا کزمانه سوک تاسو کوي کنه نو په دې وخت کې یو دا سه ائیډیا یو دا سه کانسپټ چې دینو اغا راجم دی کول او پاغه کې بیا ریل ایکټینګ چې پای کې دستا سو بی بی جی کم دی او بیا په دې کې څه شک نشته چې رزاق چې کم چان میا د اردو یو نوم دی خو په پښتو کې هغه کریکٹر خپل نوم خپل چا پرې خو بالکل صحیح نو یادونه پروگرام دی جی او دا بتا سو ګوره او دا په دې کې هیڅ شک نشته سب بټرینګ نو کوم صدا غنه دی چې دا زما فیورټ ترين پروگرامو کې یو پروگرامو شروع شروع ورځو کې تاسو سره مزه په پروډکشن کې و ما تاسو سره دا کو چې کله به څه ضرورت وو خو بیا غینه پسوم چې کله تاسو دلته کولو بیا مو په کیټو باندې دا ائیډیا چې دینو لاړه شي دا برس په نوم باندې نو ډیر زیات خو احمد دا بلیک اینڈ وایټ ود دی یو ډیر امپیکټ ود دی بلیک اینڈ وایټ بالکل او مجبین زم د پروگرام د هټ کې دلو یا دغه د خوخي دغه اندازا هغه سیزن لګي چې کله تاسو ته یو لایو کالر راشي او د تاسو کم سچويشن چليږي او هغه په سچويشن کې خبرې کوي انوالو وي دی پروگرام زما په کیریئر کې ما په کتو کې چې دنو دا واحد یو داسې پروگرام چې کم کالر براتلو هغه د شو کریکٹر جوړ شو او دی بخون ورکول او هر بنده په دې باندې مجبورولو چې زو سکول وکم زو خبره وکم او د هغه تیر شي وخت خبرې چې کم مونږ اوس یې کړی مونږ ماډرن جزم تر کا تلګه سم ځان نو ماډرن کړی بالکل صحیح وای هغه د ګوړې خبرې هغه د چم غاڼې خبرې به مونږ ولې د ودونو مټایې نه بل څه سبب چې ډیسکس کړو ادم رسو خبرې او د خوشحالو خبرې د ودونو د دیګونو دا ټول نو چې کم سزونه مونږ یې کړی هغه په دې کې په سناسه طریقې سره به مخامخ کیدو دا یو ریوایول چې د خلکو ته خپل د وړوکوالي یادونه کله برایا دیدو ډیرو خلکو به یعنی چې د بهر ملکونو نه برمنګم نه مونږ ته یو کال راتلو لندن نه او هغه ویل چې دا پروگرام ګوره منو زما ته د څه لګي لکه چې زه پاکستان کې خپل کلی ته ورسېدم خپل کلی ته ورسېدم خبرې داسې نو مینجمنت چې کله یو فیصله کوي داسې پروگرام د پاره ډیر خو د غوي چې دنو دا قدم خو بیا په هغه کې کم کردار سو کوي کا هغه تاسو وي یا پک نور ایون چې ایشا بوم پک کله راتلا غي بوم ډیر خو کولو او بیا په هغه کې پروډکشن چې انوالو شي دا ټولو نه ټولو یو مهنت دي کې بیا شبیر بھائی هم یو کریکٹر کړو د جانا نه پکې جوړدارو او جانا اغه مو اغه خو اغه یو فکر کړو خو سز داسې ویم کنه چې څه کریکٹر خو ماته تر اوسه پوهی دی چې ایشا غ یو بنگړیواله جوړ شو بنگړیواله زم د اختر شو او اغه پکې ډیر خلک کړو ډیر څه چې زم سادیا چې کوم دا سادیا ګل ایگزیکټلی او سادیا چې دا غي یو ډیر زبردست ایکټر پای کې پاری کې اختر وی اختر کې مغر اوس خط کا او بس هغه نه پس بیا دوباره راغله نو هغه بل کدا سے تل لا تل کوچ څنګه په کردار کې تل راغله نه بالکل دغه سے پر ریل کې ونګ تل راغله او ان شاء الله دراتون کې بوت پورز باندې با زکه چې سبا بوت دے سبا چې دے 6 سپتمبر سپیشل ٹرانسمیشن بوي نو راتلون کې بوت لبا ان شاء الله اتو بجو نه والا نهني مو پوري یعنی کدا به یوني مګنټ تم ټرانسمیشن وی او په دغه ټایم کې بچي دې مجبین یو خبر کوم سوري تاسو خبر کټ کوم مې بیا دا ظلم میچ کم پدې کې کوم میکاپ او پدې کې کلستا سو کپړې او ګټ اپ سو ټول هر سکنه نو هغه ګورې رستا سو کریډټ هغه ته دي چې پاهي کې تاسو بخپل خپوره پوره مه پوره افورتس کول بالکل پوره کوشش په مونږ کوو ان شاء الله اوس به پوره کوشش کوو چې دا هغه پوره افورت سره او دا هغه خبرو سره او دا هغه سندرو سره او دا هغه پښتو د کلچر سره واپس ان شاء الله چې دوباره دا شروع کوو د نیویو هغه وی کنه د نیویو جنون سره نیوی جنون نو ان شاء الله تاسو به د بوت پورز باندې د ترانسمیشن دوباره به زموږ شروع کوو چې دا د بی بی جی پسې ملک سه براشي ملک صاحب چې برانه وته نو په چان میا باندې بکنه سم پرغز رالو او هغه یو ډیر خسته نوک جھون کو زکه چې پدی کې دا خود لشي ودی چې بی بی جی او چان میا چې دی چان میا په وډکوالی کې زمونږ نیکه چې دی دا لکه راوسته و دا او مونږ یو ځای لوبي کړی نو مونږ لکه د خور اورور پښاتیو نو ما به اکثر هغه ته چې ته زما خورې او کته زما ورورې هغه به بی بی جی دوانه نو پاره کې به عارف قاضی صاحب ډیر خسته خسته کریکٹرز کړیو او ملک صاحب په کوم جوړ شلو شبیر بھائی پاره کې کریکٹر کړو نو سادیا و پاره کې نو ان شاء الله په دې پروګرامز کې به راتلون کې پروګرامونو کې به داغه د پاره پوره یو خسته یو ون لائنر به داغه په او ان شاء الله شادي به هم خلک جوړس کې او تیم په مطابق بچلې او په دې کې به پخوانی هغه فلمی سندره هم تاسو سره شیر کوو پخوانی فلم هغه فلمونه چې د نن یعنی کې بلیک اینڈ وائټ دور کې خود لري شو هغه ان شاء الله هغه ټول بار سچي دي هغه ډیر زیات خبر چي نو هغه بلګي سپیشلی هغه ته به مغه نیوي هغه فلمونه چې کم مونږه تصرف نمونه مونږ ته خو بیا هم یاد دي خو د مونږ سره
مونږ پښې کم نسل را مونږ کتلې نه دی هغه ځکه چې هغه واقعي زمونږ د هغه لکه د مور پلار د هغه ایج سيزونو چې لامونږ دنیا ته نو راغلي خدا دې چې مونږ بیا په سکرین باندې دا سيزونو قتل نو ان شاء الله د دې خوشخبری سره د دې خوشحالي سره چې یو پروگرام ختم شنو داغه په ځای باندې خیبر ټي وي خیبر نت ورک سره د پاره د یو بل خسته پروگرام چې دی داغه سنسه سیستم چې دی هغه روان کړي امر شه ثانک یو سو مچ په خبري ما خام کې تاسو موږ سره تعاون وکړلو او سمره کوئک ریسیپیز او سمره په لک ساعت کې تاسو موږ ته خخ سيزونه خودل چې د خلکو د پاره د اغه ریسیپیز مو چې اغه نه خلکو خپل کاروبار هم شروع کړلو نو ان شاء الله دا یو صدقه جاریه ده چې کم تاسو کار دی ډیر ډیر مننه جی ان هوپفلی چې زمونږه سمره کتون کې دی اغه به خبري ما خام چې کتلې سمره اپیزود زم چې زم کې وي سمره ترانسمیشن زمګه اب تاسو خوښ شي ان شاء الله راتلونکي پروګرامونه هم ډیر خوي بس خیبر ټي وي ګوري خپل خیال ساتي د خپل ګرچا پر خلکو خیال ساتي مونږ له اجازه ترا کوي الله پامان.